بسم الله الرحمن الرحیم که غیر قانونی وسلوال خپل زور واکې او د قانون در پر وړاندې کول تداماوار کړی نو قفص سبای واچوي ولسم شرغنی د سره ناروغنده تویل چې د قانون پلي کول باید پر ټول یاو شانو سیاو ده یو زل بیا غیر قانوني وسلواله ډلې مخاطب کړه لوي چې د قانون د پلي کولو پر وړاندې باید خنډ نشي کندا به پر وړاندې ودريږي د بهي چاته اجازه ورنکې لکه هغه چې چخلې په ادلي او قضايي ارګانونو کې مداخله نه کوي نور بمپري نه دي چې په دغه برخې کې مداخله ولري ا uh, د کورنیو چارو سرپراس وزیر ام داډ ورکړ چې پولیس باید سره ولند عملیات تضمین لپاره هڅه وکړي وله په د قانون دی اورنګه پلي کې دا وخت نه مو کړل په افغانستان کې مهمه مسله همدا ده چې قانون چې ول خصوصیات همدا ده چې په ټوله بای دی او شان پلی شي متاسفانه په قانون کې سړي قوي چران د دې رامن کېږي چې خپل قانون د بی عدالتۍ پر یو پليده بیا واوري ک او خپل قانون په موزه پليده هتا واوري ځکه چې قانون په چا یو رنگ او په چا بل لړ تطبیق شو نو مانا ده چې دلته وقديرا کی کی او بل اخر دغه وضعیت رامس کیږي چې لمخي وایل شو پټول نه کیږي هغه طبقاتي وضعیت د دې عمل کیږي تر سو یو بحران د ولر سو په افغانستان کې متاسفانه کافي ډیره وسوال ډېر څه غیر قانوني دي ولا په دغه نظام کې موجود دي او دوی هغه څه چې زه غواړی ټول خپل چارې تنظيمي قانون دوی تاسو نه ارزښت ندري قانون دوی پزل نو تر په خولاندې کوي او متاسفانه ډیرو مواردو کې د حکومت ظرفیت هم په دغه حد کې نه و چې ودتوانیږي د دغه غیر قانوني واستوالو ډل ټپلو مخه ونيسي پر عام ولسم باندې پر غریبو باندې پر بیوسو باندې قانون واقعا تر او حدا سم عمل کیږي والو متاسفانه کار چې دغه کټګوري څخه فقط یو ګام پاس حساب کوونوال ته په پرزور وک باندې قن پل کې ډېرستونز موجود دي خو د ولسم شړ د 13 ورځې سرګندون اظهارات او د ريزنیونه اسو امیدواره پېداکهي خوب دي شر چې واقعا دا امري بارخ ولکړي ایا وګورسم شر غلیب وتوانی کې د ټولو غوسله واغیر قانوني سوال ډېر پر وړاندې ودريږي مقاومت وکړي قانون پر پلي کړی کوم چې متاسفانه کمیته او کمیته ډېر زیات دي شمیر ډېر زیات دي پاکستان کې ام د نظام تر دوړو ساته پورې دوی خپل رابط لري دوی په وړاندې د دولسمش مقاومه سومره نتیجه ولري ورسمه شر هغه چې وایي دوی په قفسه واچي پنجنه تو به واچي نه زندان دوی واچي کدوې د قانون پر لیکه دا پر وړاندې خان شو واقعا د کاربهوشي کولې په افغانستان کې د لیو قضایور قانون سومره توانېدلې دي چې په واقع په شفافه توګه او یا هدي اقل په نسبیتوګه باندې هغه شفافیت راه مېسکري چې لمه خي قانون په ټوله یا ورنګه پلیشي د قانون د پر لیکه پر وړاندې څونځي سدي او څنګه کول شو شي د قانون یو لاس دې ځنګړن څخه چې هغه عمومیت دی هغه په واقعي معنا سره تطبیق وکړو سلام مکتوب خیر تاسو تا به سونو خبرونه زمریو سره ځر ته ورانډ کوم درې محترم مننه په همدې مسله سره بحث وکړی د حق ودارت ګوند د رهبری غړی خاغلی حبیب الله جنابدار سیاسی شنن کا خاغلی حمید الله هو تک د افغانستان دوغفانو د ټولنې مرستیال خاغلی عبد الله سبحان مزبا په خیرغه خره غوس ژوند درس سپتاس ولسمشر غنی سرګندوان سرګندونه واورې دلی کله چې ولسمشر غنی لا نوماند و هغه وکه یو د دله زنګړنو څخه دغه او چې قاطیات لري واکه او په د دوصولو د قون په پلي کولو کې مرعات نه کوي سرقې چلن نه کوي ولی شاید له بعد امرغه سیاسی مصلحتونه او بزا یا بل هر څه چې ولا متاسف نه د افغانستان هغه حکومت خاغلی غنی ام رهبری کوي حغه سي حکومت شو چې په خوا و یا نه مصنوعت ترجیح ورکوله تر ډیره به د بوري قانون پروتلی او شنه پلي کده ولسم چې تر ورسې کومه وای نه ده لودره خلکو ته اميدواري لري او خلکو ته یو خپيام لري ولی ډیر مطمئنه نه دي خلک ولسم چې غنی ټول او غیر قانوني سوال دلته ګر سنډنه وکړه او واکه ورسمه سره دا غیراادہ په کوم حالت کې دا چې دی غوړی قانون پټول یاو شان پرې کړی او د غیر قانوني وسوال ډول مخنیوي وکړي او کاغوې قانون ته خن جوړیږي دا غوې پر وړاندې مقاومت وکړي او عز بالله من شي ځوان رژیم بسم الله الرحمن الرحیم سنغز سپتاچ درنو د میس ګډونوالو ته محترم او دونکو ته سلام او درناوي تاسو پیګیږي په افغانستان کې نتنها دی جګړې په وجو باندې بنظمي او غیر وسلوال افراد د للي ګروپونه دا رامنسسوي بلکې دی حکومت د رامنسه تاکسره یا رامسراتو سره رامنسطق سره بیا همغه ګورو چې په هغه مناطقه کې چالت دولتي تسلط وجود درلود ولی دا دلې دا غیر قانوني وسلوال هم موجود وي یا موجود دي دی. دیغو التونہ نور همو یعنی اغا ایلتونه دی خپل دي, دي قوانين او ن کفايت یعنی په دې معنا چې دی موجوده وضعیت مطابق موږ نوي قواعد او قوانين نلر دي خوشاله خبره ده چې پر ورستوي کې دی جزا کوډ تر عنوان لاندې دی جزا قانون 390 او محترم ژبونی فرمان پترسکی اغه نافذ یا صادر کړی ده او په کې اوس نه 114 ماده کې نوی ځینې داسې قواعد او مواد ذکر شول دي چې هغه به په نږدې راتلونکي کې ډیر مفيد وخی سي مثلا لغه جملې نه مونږ ویل شو چې د ماشومانو نه د سو استفادې یا چايلد ابیوز او یا د بچو بازیو خبره دا تاسو غري به ورستوی چې به په غمانو خرګه کې ده دوا واسه ناقانونا وسوال او یا دسی وایو چې غوې ممکن وسنی راجستری ثبتي ولی بیا هم دوی ناقانونا کاری کاری به بل کاری او دی غو ترمنز برخوردونه او شخړې رامنس کیږي او پامدر خبرو باندې او مرګ جوبله رامنس کیږي نو دا نوای قانون د اجازه شته دا به هم رسته وکي اغس چې د اراده په حق لکه موږ بحث کوو اندیکنه چې موجوده دا وایي چې نظام جوړک متاسفانه الله تیر وشوړس کنو رئیس د اغس دای چې شاید سیاسي مسله دنا زین مواردې کې قانون قرباني کړي د تللس مشر اړه چې د زین سیاسي فعالیت د پاره مصلحتونه وکړي او متاسفانه ډېر غیر قانوني کړي هغه ډلې کوي چې د تلته په سیاسي جوړښتونو کې شریک دي اوس ولسمشر سره به د غیرادات څمره پیوړی حالت چې شریکان لري دلته مصلحتونه لري دلته د وسونو د اراده ولري چې پاس واقعي معنا سره قانون پټول یوړول پلیکو جمهور رئیس خو اصلا تینګ اراده لري تر اوسه پورې م چې معلوميږي د نظریات تودید کړنی واقعا په ټولو مواردو کې قدر وړ دی او په دې ارتباط هم د مجلس دویرې باندې لایو د ځد کیو کار و چې سارنوالانو ته قسمط ورکړس مسیر ورکړس تاکید و وس او امیدونه زیات شوې دي لکه ارز داده چې دلته نور د لوړختونو ته په چارده چې په دې ارتباط باندې مرسته وکړي خصوصا دغه سیاسي ډلې چې غوړي دغه دول واسه ناقانونا او یووی چې په ظاهر کې قانوني او راجستر شوی ډلې د ځانوسره دي او دغهونه سوې استفاده کوي دغه د مخنیوی د پاره د ویل حکومت سره مرسته وکړي حکومت سره ک سیاسي غوندونه سیاسي جوړښتونه او عامه داړ او مدني جوړښتونه مرسته ونه کوي او ټول ارکان د دولت په همغغه کارونه ونه کوي په فقره صورت کې تنه جمهور رئیس به ول د ولسمجلس دیراش وکړي ممکن د قوتيات خلقو تکمینال ورکول چې به خلک راشي د په محور را ټول سي د ملاتړ وکړي قوتيات سم دي جمهور رئیس اغه کوم صلاحیته نه چي په قانون کې درسته یو دوه برطرفه کې یو څو زندان څو نوالت وایي دا برسیکه لیکن دا له هرلو ارتنان نه ده جمهور رئیس خپل نوبات خپل کار کوي او کوي وڅ دا منګته جماعت ولست سیاسي جوړکټونه ته د سیاسي ډلې چي قدرت ته کیدي او یا پرونه په قدرت کې دوی ته په چارداچ دوی د میلی منافع وسره جفا ونه کوي دوی د خپل سړي خوده لپاره د عمومي نظم خراب نكي او دوی یاد چا سره دي شخصي رقابت او تضاد وکړي عمومي امن ګډوډ نكي دوی باید مرسته وکړي خپل سیاسي غوښتنې یا شوارونه کړي سيدا دوه دو حق ده په متري کې لیکن حکومت سره باید په دې اړه دوی خپل مرسته ثابت کړي چې څوک ليزافي قوتونه د زانسرا سواتي او دا یو ډول دی کول دري او د زان خودني لپاره حته په داسې معافلو کې چې ډیره امن فزای تاسو ګورید ته ودونه دی په داخل دي تولار کې یو سره راځي ل 15 په ګل وسلواله سره په داسې حال کې درا کېټونه سره چالت هیڅ خبرم نسته نه دي چې لپاره ځای دې وړي چې د قدرت تمایش وکي نه دي, دي په فارسی چې امن په خاطر دی حالت نه بسواد سره سی او کوړته چې تو ورسې دي نور و مناطق خو د امنیت دپار دې لارو د امنیت دپار دغه خلکونو سره اته مراجعه او کپی وسنګر کې قرار ونیسه هغه جرأت هم نه ده بیرته من, من عرض دا زموږه خبر دی وکم چې د جمهور رئیس اقدامات او سرګندنه سرګندونه او د اظهارات د تایید او ناتړ ور دي با نور جړکټونو د سره هم غیسی بیرته من نکور ودان او تک صاحب د قانون د پلي کول او په اخلا او زوروا که غیر قانونی واستواله د ولسمشره د غو رسنده سمره عملی ګوري یعنی سمره امکان شته سمره د غ ظرفیت په حکومت او په د ټولنې کې موجود چریده ودوانيږي هغه چې د اکر د هغه حد اقل 550 سلنه عملی کړي د ظرفیت سمره شته بیا غ شرط چې ځانبدار سره وړاندې کړي ولسمشره په خلیراده قاطعیت لري مګر دا چې مونږه تر څنګه ودری یعنی ولسم ټولنه مشران د تر څنګه ودری او حکومت ټول ارکان ترسو په ګډه سره عملی کړي کنا تنا د ولسمشره اراده د دې لپاره کافي نه ده ای واقعاً دغه شرط کپوراسی نو مشربوت ونیږي چې عملي کړی غاسي چې ویل دي بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو د استفادې تر شاغلي مسپاساک تر شاغلي جناب در سره د شمشاد رادیو ټلویزیون ټول لیدونکو او ریډونکو او تخنیکی همکارانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ورانیکم اول د شمشاد پر ټلویزیون پر ملی ټلویزیون باندې د موکې څخه استفادې سره د شمشاد ملی رادیو ټلویزیون په حغه ځنمر ګپیشوي حغه تور리스ټي بریدون مش پکله کوټکو باندې غندو او دا د ټول افغان ملت आवाज د هیڅوک د جهان یو قدرت هم نشکوالای چې د आवाज خاموش کی او د افغانستان د اوسنی حکومت څخه غواړو چې پټینګ دغه قضيه برسې کی او حغه عملینه د افغانستان ټول او نسونو ټول او قومونو ته پډاګه کړي راځو د سوال برخه ته او نو قبولاته دی خدای جناتی پردوس پنسید کی زخمیان ته دی خدای شفا ورتور کی ان شاء الله چخپل میړن توبه شکارا کی راز د سوال برخه ته شغلستانغزای صاحب د افغانستان اولسون د دیني نظام یا د دي حکومت مخالف ندي او د هر یو افغان سچ په هر کونج او کینار کې پښتنه وکه د دیني نظام او د خپل حکومت وات څنګه ولاړ دي خوای کاش که کم هغه تم چې افغان اولسون د شاغل اشرف غنی څقدر لوده د شاغلي کرزی صاحب د حکومت په وخت کې چې د کرزی صاحب د حکومت یو مامور دی پاتساوي هم خلګو ډیر شخاتري جنې درلودي او ما شخصا په باربر یو سړی دی د ډاکټر عبدالرزاق طالبوال په نامه باندې چې ډیر خلګي په افغانستان کې پیژني او یو لیکوال دی او یو ډیر غټ علم سړی دی هغه په پاکستان کې چې موږ ماجر ماته ویل چې څوکسان په افغانستان کې سپین دی او افغان استانت زمندي چې داغه جمله څه خيو ډاکټر اشرف غني احمد زاي همو خو متاسفانه لکه دای چوای اغه سي نه کوي اغه سي اراده چې د ما او تاته پغوت کوي اي کاش چې دای داغه ارادي ممثل وي او اغه ټنګولای دغه نقطه د نه... تحقیق باید اوسې چې دا تحقیق مي غواړي یا ني سي کوله پدې شک نسته غواړي دا سره بس نو به موضوع حل دا سره غواړي به سو فرام کار نه دي کسور برته برته ملحمت څوک دی ای کاش چې د افغانستان د اولسولو ورایته احترام کړی وای مشورو د کاغذي پرانګان د کاغذي شیران د کاغذي قهرمانان چې ول وطن په خپل چپاکو... تحمل کې لدیبه او ضروري شوې متاسفانه د شعر او تدی تسلیم شوی نه وای او جنکیری تدی تسلیم شوی نه وای د افغانستان د ملت د ارادو ممصل وای د ټول اولسونو ورسره ولاړو او وسم ولاړي وس بیا چانس تا زړه خبر کوم دا چې نن غر هرته ولاړ ول درازي یعنی د زمکو غاصبین اول ونی سي د قانون 50 ته وسپاري او دوهم کچیر نه تسلیمې ده له صلاح درلوده د پرون شوار چي د ورکه کچیرې صلاح درلوده وی ولې یو ورځی جمهور راکلری چې د خپل اولسونو د خپل تمامي ارزيات څخه تمامي بشپړتیا څخه او د خپل مظلوم ملت څخه دفاع وکړي هغه خلک چې د پاکستان ایجنټ کې وي د ایران ایجنټ کې وي د روس دا کوي د افریقا او د برتانی د کوي د باید د قانون پوره اندي د مجازات کې اغه دا اغه شعارچی د پدیر 115 نیو کې د پجلال آباد کې ورکه کاغه ملي سووي په افغانستان کې بوست د ټول شعارونه ملي سووي یو دوهم خوغه ملي نسوله یعنی د د په اراده کې فرق <applause> دی ولی کده د په اراده کې فرق نه وای ټول په افغانستان کې چې پرجه به خبره کوي هغه د افغانستان د ملي وسقه چې هغه اساسي قانون دی دغه پیروان دی او پیروي کوي او پرزانې تدبېط بولی چداسی او څوک موږ پیدا کو چې دا افغانانستان ملي وسقه چی قانوني اساسه دی دا غا تدبیک وګवाडी موږ د غشاته ودرېجو قندوز بل بلګي قندوز تولاړې په قندوز کې دوه ځلې دی یو ملک ریشي جمهور چی ولایت دوه ځلې دی دوه ځلې د کوم شعارونو ورکړ موږ تاسو ته ټول ته اشکار او شکاره د دموزو خو په قندوز کې یو وس ذریعہ بدون امر نه دی راغلی ز په خپل شخصن او د قندوز ډیر قومي مشرانو سره د شاغلي اشرف غني سره موکتل چې په لاس د خدای د والدې ناقم د ولی استکثر غلطه ټول استادونه د هر قندوزی څخه موجود دي د استکه ماتيول مستقیمانه د غشولو کسانو سبنجور ډیرش کسانو سبنجور ولر زو وخت راقي او ري بیا بیا د سوخنګو یاوري یا بیا دغه د رسونی مسؤل او ري د ورورسي مخور پرې دینه ولی زروشتیاوه ولی پر دامل کا او پر داخاور پر د ولسمزړه سوجیجی هغه کمیشن کاران چې د پشاخوا کې ناس دي د د ابراهیمی په نامه چې د د ګاټه یغه تل جر کاټ ورک او بیا د زره غونم کار مې دی در سره زنه چوکي ورډ هیڅ جانبدار صاحب مصباح صاحب داسې اشخاص امکان ورکړي دغه شو... چوکي وګژنې خطرنن ګړې پوري تاسو ګوري پرون فقط... یوازې فراو با زه زه اعظم درسته خبر پرون والی ولاړیږي پرامید امنیت ته قندوز باندې تور لګي وایدا پلانګې دي پلانګې دي پلانګې دي ته چېستا دوه والیانه دوه ضمانه کمیشن کارانګي دوه ضمانه والیان دي نو چې البته مسله چیرې ده مسله په هغه تقسیم کړه چې د خلکو اراده ته د افغانستان د باشنه با او څهغه خو سوي دغیر سربیره کويڅ کنه و څه نشکوي غوړي و د یغوارو خنيڅ کوي غوړه مثال ز در کوم څوک را کیږي چې کابینات بش دی بشپړنه د ډیرلس وزیران پ پ پ پ ډاګه وایم د چا د لپاره د ډیرلس وزیران نشي باره کوي د یو صلاح الدین ربانی د لپاره د افغانستان ټول شاعر دی قانون غشتل دی چې صلاح الدین ربانی غشتل دی دا یو ست کابینا بش پړنه ده دوم ستایوالی ستایوالی ستاپه ز د دین دی निजाम پزرد د افغانستان د ولسمو د وینو په قیمه تر غلیدې دا निजाम درې ملیون شهيدان موجور کړيدي دا وسخل نه حساب دي تر درې ملیون و ډیر سویدي ستایوالدی زماده निजाम زماده حکومت پزرد باندې په ترکیه کې اعلان کړي په کوم قانوني اساسه موږ په بار بار شخصان مانارې کړی چې اشرف غنی ډاکټر صاحب محترم رسپین سره هیڅ پدېکښک نشته وسنه لري قانوني اساسيستا واست او ملت د زمرای خدای دې خراب نکړ خدای دې ما خراب او افغان پرزمرې باندې نشته پرزمرې به یې د افغانستان ولس زمرای دي پرزمرې باندې نشته بیا د چغالت به لري د کوم چغالت ده پنځه مینانو ده د پرونچ امریکا پر سوالي د پرونچ برتانی پر سوالي د پرونچ ایران پر سوالي د دې وص به لري خو ته توجه وکه ولستا ما شاندته پکور او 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 او, او قاننه د دواره مشومانم د سینوي مشومان د خبرې نه کی رسولسته مراجعه وکړه د لوی جرګې څخه و حمل لري لوی جرګې نو مو ورکوه د ولش ټول استادې راو غواړه واقعي استاد د کمیشن کارانه چې ست د دیپټا ایدو د اسلام او افغانیت پر عنوان لاندې تا پرمن صادر کئ ولشي جرګې ته دی ولېږي د تذکېرو پواب کمیشن کارانو د بل خرڅوي ملي خائنانو د رات کړه مشتاشته ولاړ اوس بل چیلنج ور پوم یو څوک دی په افغانستان کې دا قدرت پیدا سي دا تاسو کې را دي واخی دی لباې پورته وای چې په هغه کې افغان نوی ذکر شوی په هغه کې اسلام نوی ذکر شوی دا ګوره په کوڼار کې تاسو دینی عالمان ولېده د مدرسو شاګردان ولېده د داسي قاتین یاندای یو بیلګه ده کده دا یو دی ولا سرداري ګډه مننه او تاسو ښور وړاندان سلام تاسو ته دا اول سرداري خدای دی خراب کا دا کمیشن کارانېست کا تشکر تشکر سلام تاسو ته کور وړاندان سلام تاسو ته ولن دغه ملګری هم تواده بحثونه دوام لري بیا هم خلاص غاله مزبا ت تاسو ته باندې او متعليات د افغانستان د لیو قضایورګانو څخه لاره یاغ چې باید قانون پاله کړی لاغه وضعیت خام تاسو خپل هغه اله لري ظرفیتونه په کومه حالت کې دي د ولسمشر دغه چیلنج د ولسمشر دغه ګوتڅندنه سمه تطابق لري دغه ظرفیت سره چې موږ په ادليو قضایو ګڼو کې لري او هغه شفافیت سره چې ادليو قضایو ګڼو کې لري هغه تضمین نه چې ولسمشر کې چې حتی ځو یو خپل ځان ته حق نه ورکوم چې مداخله وکوم بل چا ته خاصانه حق نه ورکوم ټول چیلنج کول له ګوتڅندنې وکړو چې قانون په ټول یو ډول پلیکيږي اوس کله چې هغه مرآجی چې باید قانون پلي کړی هغه مرآجی چې باید په هغه برخه اقدامات وکړي په وګه کې د ظرفیت وضعیت ساسنګ ګوري چې موږ دوهم را ظرفیت دوهم را ګنجائش دوهم را تونهید لرود غورګانونو لاره چې قانون وکي مانه باندې پېریکړه ولا ولسم شر اراده ولريا یانه ډېر زیات منده بسم الله الرحمن الرحيم په baseX ډیرو درنو ګډون کو تاسو او د تلویزیون کتن کو تاسو لمنه نې کې هلې ګورې د درې کلونو را پدي خو چې کلا ولسم شر د دې چالانج ورک په استلاج مونږ په ادلي او قضايي بخش کې اصلاحات راولو او ترڅنګ به ښه حکومت درې کول تاسو فرار باید دوی چې په ډیرو مواردو کې پاتره غلل لا عدلی او قضایی نهادونه د ظرفیت له لحاظه ستونزې لري د کې چک نشته ده خو د ظرفیت ستونزې دومره زیات نه دي لکه څومره چې په عمل کې دوی ستونزې لري لمړی تر ټولو ستر چالش چې عدلی او قضایی نهادونه تا د ولسمشر غنی دی حکومت نو ورسته و شو غوډه با قابل بانک قضیه ولا کابل بانک قضیه ستره مالی قضیه وه د افغانستان په تاریخ کې او ام تاس فنشي ادليو قزاین هادو نوونه شو کړای چې په مستقلیت او په عدالتوګۍ چلي قانون مطابقي هغه په باندې حکم وکړي ترڅو منګل دغه ستونزې نه راځي د دې ترڅنګ نور ډیرو مستونزې وېدې د فرخوندي قضیه ولا هغه هم هغه عدالتونه والے چې ارتي او ورته ادلي او قضايي نه دونو نو شوکتلای فبرسته کی دی ولسم شه په لمبج برساله باندې چې کوم تور لګېدلای وو دا قاضي لاړه ابتدایه محکمه ته محکمه به حکم وکړه څارنوالی موضوع تعقیب کړل ولی حکم ډیر عجیبه وو حکم کې یوازې وکسان محکوميږي هغه هغه هم ساتون کېدی بډی ګاردان دی اخو فبرسته رنغل په ټوله کې دغه ګوري کالج افغان د جرمونو شرمه مستقلی کی له سره والی د موستقله نهاد تر ونوارلاندی د اقامې دعوا د تحقیق د جرم صلاحیاتلۍ پولیسي د کشف او د دېزګری صلاحیاتلۍ altered څنګه د اساسی قانون دی او سلو شلم موضوعشته مماده پر پنځرتي قزایې قوی مستقله او استقرالاته انده مونه چې ټول قزيري په محاکمو کې هليږي وس ها د دیموزو داسوال د ماده قزای کوي نه دا داس ماده داسوال زمادي لویس سره ولیندا چې ها د سیو قزیا چې پندړيواله کچباني مشوره کیږي دیک ايده عدالت ايده خپلواکي همدار ايده قانون حاکمیت هم دار مونږ دا نوې چډولسم شرم لمر رسل دای حتمی محکوم کړي خو حکم دی وکړي هدف مې دا چې کبراعه تخلي که کچې په مقابل کې اسنادی باندې په باندې یعنی مسؤلیت لري د تطبیق د پاراډیر امیدوارینه شولاله د عقل حکومت نو ګوري په دغو په دغو مسایله کې د عدالت او قضایي نهادونو د سیخ کاری چې دوی هغه لازم استقلالیت نه چې باید استفاده وکړي نېکې نشي کولای د نورو نفوذ په دې نفوذ کې هیڅ شک نشته ګوري چې ولسمشر پکې مداخله کوي ولسی جرګه وطن وزیران سالبه تیماتره د اساسي قانون دی 21 ماده پور 65 باندې دای صلاحیت دا موضوع ولسمشر دی اساسي قانون دی 123 ماده پر خلاف باندې چې دی اساسي قانون دی تفسیر موضوع ورته مرجع کړله یا خود تفسیر ته ارتيانه ده موضوع صافه او واضحه ولا ول دی ولسمشر دی و دی و دی, دی مقرنه کوې تصميم ولګ استری محکمه ته ستاره مکه هم خا چپټیا ورکرات راخره پوره د موضوع نس ګنګ پاتش ولا دلته کاري چول سمشر په دې موضوع کې مداخله کوي سلیقوي برخورد کوي د جنرال دوستن په قضیه کې هم سلیقوي برخورد شوی ده دیغه وطن له دی ملک نه دیغه وثبته دی را تکه مسالې کړي پدې کې هیڅ چک نشته چې قضایي قوا په هر حالت مستون زموږنګون مشخصا سړي سیاسي نفوذ یا مداخله یا د ظرفیتو تانایینش تونی سیاسي معاملې یان دلیل څه دی چې موږ هداقل ترنه پر یو داسې واضح او لوی مثال نه لر چې موږ د قانون د حاکمیت د بیلګې په توګه وړاندې خا ستونزخه دا د تیوري او د عمل تر منځ ډيري ستونزې شته دي زغور منډغه وایم چې ولسم شر پرون هم وینا وکړه چې خا مونږ باید مو مستقلیت وګورې دوه ولی مونږ عمل وغوړو مونږ پداسي قزایو کې عمل وغوړو چې هغه انګوشنما واسي هغه په مطبوعاتي لحاظ باندې متواتی شي واسي او ټولې باندې پوجې اراده شتون نه لري یعنی دا حقیقت دی چې ولسم غلې په باندي اراده سياسي اراده هغه وخت کېږي چې دا د ګورې د عدالت د ټولنیو یو یو مهمه غوښتنه ده او عدالت هغه وخت کې په نظر کې نوي چې پټول باندې مساوي توګه چې وسیله قانون ده اصلي قانون د وښته معمول دی د حکومت کړی پټول باندې مساوي توګه تل تکا بس پټول باندې یو صنعت یو صنعت پیږي به دې کې شک نشه دا چې د ډول را منځته کوي عقده را منځته کوي او فاصله را منځته کوي دولت سیاسي راشتون نه لري فسات په اداراتو کېشتون لري mm -hmm. مقررېانو کې مشکلات شته دي د 4 کو د زورواکو د جنگ سالارو د نورو نفوذ شته په دې مسایلو کې دا راونده عامل دي دا په داسې حال کې دا چې غورې قزایق او دومره استقلالیت لري چې پرتا د دوه حکومت نه د اساسي قانون یې وشته و یا اصول وشته هم اماده پرتا له دینې چې د اساسي قانون سره په ماده د لرسمه فقره کې بحث درغله چې قozat او عالی رتبه موږ امرین باندې د انفکاکوب د مقرره یا صلاحیته ورکړ شوې ده نور یو دی دا. ابتدایي محکمه یو قاضي د خپل د اسدار د حکم کې کاملا خپل مستقلات لري خود قانون پچوکار کې البته امده رنګ دوه څرنوالي دوه څرنوالي چې کم تعریف چې اساسي قانون په یسلام د دیش په ماده کې ورته ورکړ شوې ده د اجرای قوه جز ووسي ولی خپل کرونیکه با مستقله ووسي خو په دوغو مواردو کې چې مونږه اوس په باندې باسوکه یاله د نوروسته راځي دوه کې خپل استقلالیت خوده نه دا اوس مونږه یو یو فرضي بحث وکړو فرض کړی اته تصور وکړو چې ولسمشر له کتل مين منو چې شارو کړه قاطیعت لري اراده لري ولده د اراده په ایمار کې اوس سن زرمغه دی کوالسمشر دو منچ ولسمشر اراده لري بي نوایه دغه سنځو ننګوري به موجوده حکومت چوستا کوالسمشر اراده ولې دغه سبحه نشي مدوریت حکومت ک اي چې کچې ته صلاحيت تفویزيږي نو مسؤلیت نه تفویزيک مسؤلیت نه خلاصيږي د اصل په اجرای ریاست باندې هم راځي راځي ولسمشر د اساسي قانون دي او اوایې بمنده پر خلاف باندې یو بل څور په کابینه کې دخيل کړي اجرای رئیس په توګه جو مسؤلیت نه ده مسؤل دی اساسي قانون په نهشپېټه ماده 65 ولسمشر مسؤل ده دی ولستا دلته مديريت اصل هم د شتفي سيده ولسمشر ک مونږ وایو چې اراده نه لري زکه وایو چې خپدرو کلونه کې د کابینټ تکمیل نه کولا په دریو کلونه کې وروره ولوسي جرګه درنه دنه مشروعیت سره مخامخ شولا مثلا د سرپرست هو من هو سیاستل چې چې بعدم راغلی تر نه زتي ولین نه نیول تر ولوسوال تر ټول پوري د سر سرپرستي زه نه پیغم چې څه وخت د حکومت سره جوړی له تینا ورستا خو دمون خو 15 کال خو زایکل 15 کال 50 کال بیرته مختزي بیر شاته په شا خوله د د د تا وان به عادت سره کومه سبقې اوس بس نه چې د دا سړای یعنی آ... مسؤلیت نه درفه پدې کار نه ها دخل... تاسو فکر کوئ چې شعر شعر ده د تخطله مسؤل ده کاينه شي کولای به د وظیوي مونږ څو کو چې د پرده شاتل د خلک د دې تا اختر ورکې یا د زور نه رسیديږي لکه قانون نه پورته بچوګی لکه د هوتک صاحب خبر لدی ولسنه په پورته څوکوسی خوارده دا ترڅنګ به ساده ګټه منافيتي ميدي تر, دا تر اوسه پور هم هغه مفکوره چې د انتخاباته وروسته دوی درلودي تر اوسه هم شته مونږ د تور په لګه وو دا تور دوی په خپل اسپین کړی او پک کړی د رحمان صاحب او د جناب در صاحب شاوخه د ریکاله د ورسره غنيده حکومت کیږي سمه سنګه موږ لرو چې قانون پکې نه د عامه شوی کا کوښني سات ه باندې مثال نه پېدوال غواڅي مزباه صاحب اور باندې مطبوعاتي وي انګښ نه ماشوي دي د سرپرست قانون په مکرره توګه ترپخولان شوی نه نهایت اندا چې د بهرنۍ چارو وزیر په حق <applause> راشه د سیاسي مسنعت له وجې لا هم پریکړه نه کیږي نو څنګه کولای شو ادعا وکړو چې موږ قانون په ټوله ډول اورا باندې کو د خغل دوستم مساله د خغل اتانور د محمد پاکله حکومت دسیرا د حقي مساله همدارنګه د کابل بانک قضيه چې خږي خلک د عدالتو په حق لري او د غس سو نور لوی لوی بیرګي دي چې متاسفانه په هیڅ یو کې هم قانون په مقدماتي توګه ماغه عدالتونه د عملي شوي چې باید شې وي نو څنګه به د ولسمشر دغه ادعا د د ارادي څخه موږ راخسل شوي به د ابولو جوګه رسم مشر اراده لري او دایداي سما ده کوم ګور سلام کوي کو دا کار کول شي دل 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 و د حکومت مخبر خلاصې دوه تقریبا غنیمې سقزياته برخه دي خو ته پاتشي ان تیرې شوې ده نو ولسمه غني هڅه د سندې کړې په لويې اسا تا چاغد د د لا درسه د قانون د حاکمیت او بیل کوسي زه فکر کوم چې دا ډیره عادلانه نه وي چې موږ په دغه څو ستیا کلو کې کوم تغییرات وینو هغه اګنور کوی نه دیدو نه سو ولې یو شیخو معلومه ده یو ورځ ما د جمهور رئیس سره ته اورېده او د ډېر په جذباتي شکل له چ افغانستان نه جوړوم دي یني د شخصیت او د نیت او د اراده او د فهم په باره کې سوال نه پیدا کی اراده یې سالم ده وطن ته ژوند ده او خفه هم لري چې د نړۍ په ساته باندې په معیار برابر و اسلو اصلي پرابلم چیرته ده مشکل چیرته ده مشکل تاریخی مشکل دی مشکل فرهنګي مشکل دی چنده تاسو په یوه انګريزۍ کې ورته نېشن بيلډینګ وایي یا سټيټ بيلډینګ وایي دولت جوړاونا او ملت جوړاونا دا یو وخت اخلي دا هغه عجل نتايج چې موږ تاسو ته وقول ورو هغه په داسې دوه درې کالو باندې نه مرتب کیږي یعنی دا زمانی ګيره پروسه ده چې یو حیواد چډول له یو غیر متمدن حالت نه متمدن حالت او بوروکي د دولتي جوړښتونه بنسټي سي په دې ورسته کې هغه یو امریکاي او تركي محققینو دوه کس یو ريسرش کراي تحقیق کړي هغه د دې برټپاټي والی او د پرمختګ عوامل ماری فکرې دي ول یو هواد پرمختل ول یو ورسته پات دي د پ جغرافي پ اقلیم پ نفوس او په دې پرنځي محدود کړي بلکې دوی دا ویلی چې دا جوړښتونه نه دي ساختارونه دا کوم پرانیستې کومک کیږي چې ملک مختلار شي دا لیکوال نومم جیمز رابینسون دا او اجم اوغلو پښتو ژباړمسته په انګریزي باندې دا کتاب لیکل نو ارزمند ده چې زینه خبرې د سې دي چې موږ زمانګری دي او د ولس مرستې ته په ارتیا ده خصوصا د خبيرو شخصیتو دا هغه شخصیتونه محترم چې دلته نن راستی او نور چې د دې فټی جامع کې د دوی غیث سرګنده د دغو شخصیتونو لکه دا هم ته دا ا ا شروع او پای سړې نشي تفکیکول مانا دا چې تاسو وایئ سرهودري کوم شر دي پولیس واکنه زمونه کې څومره خلک در سرهوي هغه مر ته کول سي او سو وکړي ول بحث زاد چې بیا برق دائم کېږي کله چې دلته دوړمن منو تقریبا وي چې د ورسم شر هغه مقدماتي اقدامات خلک تشویقي چې د سرهودري ګل د تذکیرو د فرمان نغه بیلګ ور کول شو او کې هم تحصیل چې خلکو بارکس پرلمان ته ټول زیات وغانده په دغه کار سره یعنی خلک اوماده دي تې دې قانون پلکې دا او په هر صورت کی پر نمرنه ګامور سره هم دوه را دان کې د ولسم شریعه د بل را غادر سره ملاتړ ته چې قانون عمل کی وي چې دوی هیڅ د اساس راکونه نه ګوري چاګه کې د قانون عمل کې دا یو اساس راکونه ولیدل شي چې دوی له والسي را سي د ترڅنګ ودرې نوڅنګي نوینی تاسو د کابل بانک خبریا دس خو ډیر خلک محکوم سو زنداني سو او سم لا چې رنی په سي د عملري د جنرالان محکوم سو په زندانونو کې پراته دي دا پرون ما خبر واورې چې په شل کاله بند امنیت یو چارواکي محكوم سوی دا یعنی د خلک صای یعنی واقعا په هغه مزوګ دوه رس مشر منتقدینون دا سایره دا ول خلک دا وای چې د سرپرسته موضوع د خاغلی صلاح الدین د خاغلی نو د خاغلی دوه موضوع دوسی د خاغه خبرې دی نوې نورې د سياسي خلونه لري څنګه زه سپتا سپدی پیګي چې زمونږه د حکومت پر مسله هر تر مسلاسه وای او مسلحت په ټوله کې ثبات د سولې د تحکیم او د رفاه د تداوم د پاره یو ډیر خمتوده ځکه چې کله کومونه او کله قوانين کله پیمانی په پا یو موردی کې ونشي کولای شي کار ورکی نو بیا altitude د مستحط میتود مترقي پر همدغه بنسټ باندې بان حکومت جوړ شوی نو اوس د تداوم یو زیات مقدار دمه مثلا ولې یو قوت نه ده ولسمشر دغه زهینیت منځسته کېدلې شي کوم چې دغه ارکړې ترسو دغه شه شهر ورکړي چې غیر قانوني وسوال دلته کو سندن او غم جدي شي کېد قانون, قانون ده ده دل بر وړاندې ودري د قفسون ته ما چومه ای ولسمشر کولای شي په پښپړاتو په قندار کې او چا دلاسه قانون عملي کړی په بلخ کې عملي کړی په جوزجان کې عملي کړی په بداخشان کې حتی د کابل په دیسلوور دروازو کې د دزور واک دلاسه کولای شي وا قانوني اقدام وکړي نيسي کولای دغه شه شهر ورکوي شهر باید ورکړي زکه جمهور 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 دي دي جلوختونا, جلوختونا, ولس جمهور رئیس دا تنا امر دي کیته نه ده جمهور رئیس لیدر د مملکت ده جمهور رئیس الگو نمونه د هواد د مشری ده هغه باید ذهن تون ته هم سمط ور کی نو په دغه شوار کې اوس کټول سیاسي جوړښتونه مدني جوړښتونه ملی خبر شخصیتونه د شاته و دري خوب تبي خبر ده چې په دې شوار باندې یو خن نتیجه مرته ولدا معنی چې لا هم ولسمشر مجبورن مصلحت ترجیح ورکړي پر قانون پزینو موارد کې پزینو دا دا صحیح وای پزینو موارد کې تر اوسه پوری مصلحت ته ترجیح ورکړسوی ده او هغه د افغانان د ملي ګډو سره تطابق لري موږ نه شو کولای ولې ولې قانون نمع فوق په دغه اسباب نه دی کې حرکت مې دا هم قائل نه دي قوانين چې دي قانون خپل د مصلحت د پارا جوړسوي ده بالکل خو دا سي جوړسوي خو تر یو وخت چې قانون کول سي په جامعه کې د تشنجات او د تشنج مخاوني سي نو دا قانون محترم ده کله چې بللار نی چاره ني نو څه وکي ومستحکم کار اخلي وس وس موږ ته په چاره ده چې د ملت بشيچي افغانستان خو په یوه ځنګړو شرایطو کې ده جګړه ده مصیبت <متحدث> ده فقر ده بیسوادي ده لوګه ده د دې غمازلاتو د حل لپاره تنه دي حکومت یا د اجرایی کوې د وظیفه هم د تاسو مخکې په مخنینه قوا باندې تنقید وکاو خو مخنینه قوا د دولت یو برخه او ډیره اومده برخه او د دغه سیستم زمونږ د دغه زمونږ سیستم چې پرزیدنشال یا ریاستي ما ریپيساوي په عمل کې خاص نه ده په عمل کې خودي پارلمان صلاحيت لري چې جمهور رئیس زیات مختلفه توورته یي یعنی حتی زیات ذکر مختلفات آمده يخي ځکه چې هغه کولی شي په پارلمان کولی شي رئیس جمهور را وغړي کولی شي رئیس جمهور نشي کولی چې پارلمان منحل کړي نو د پارلمان اختیارات پا پا بیر مننا. بیر مننا. او وزن په کې زیات بنان په دغه سيزه انګړو پیچلو خاصو شرایطو کې جمهور رئیس ډیر خ روان ده مونږ به لا تړو کړه چې ما چې باټو کړه او تا صاحب رئیس جمهور ډیر خ روان ده کاغه زکه چې د هیوات سبات 48 چې ځینې مسلحتونه چې کاغه د قانون پر اساسه موږ مات کړی شاید د تشنوت دو بحران د ګډوډۍ د بغاوت دلیل شي او عامل شي نو په هغه اساس باندې په احتیاطي ګمون کې کولاسمه شرعزه او خروان د لکه جنډار صاحب چويره زکه کدی هغه سو کې قانون ته حکم کوي هغه په مطلقته وګړي نو د افغانستان سیاسي جوړښتونه او اوزا او سیستم د چ متاسفه را موږ بیاي بینو ګډوډۍ ته بغاوتونو ته بحران ورستانه زای صاحب خدای دی وکړي چې د جنبی در صاحب خبره شوی او د پدیبان دی عمل او کې شغله رئیس جمهور چې د شروان سقطر دغه غړی پوری د ډېر کور جواب دی کې جنبی در صاحب دغه تر شروان دل وای چې په پکتیا کې د انوی او لنجرو پزریه باندې مرز پسونو کسان شهیدان او زخمیان کیږي په هلمند کې په ملی اردو پوسو باندې خارجان بمبړت او شهیدان کیږي او زخمیان کیږي په روزګان کې د د امریکایانو تیاری بمبرکی و جلکیږي شیدانیږي په غزنی کې همداراس په قندوز کې همداراس په کلو باندې بمبرکی او د بومان مور باندې اچي او 22 دلی نوري تورستان راولې دلته او مشتبه نور په وزونه راولې ک د دې چې عبارت د افغان وژن د پارا نورې جمهور سره روان دی او موجوای چی رئیس جمهور شکر مستایو بد کړی موجنګد رئس جمهور کشرواني د ملت ولينه غواړي دا واټن ولې پیدا سوي دي چې رئیس جمهور د یو مملکت سره واني خن تقریبا مصباصف خو واټن خپل ختميږي بیا د غواټن ولې ورس پورس پ پراخه کیږي دلته داسې کړيستا قستن آمدن چې او چې ولس جمهور رئیس ارګ ماړي او ول سره آزادکه دغه پستورګو باندي ګوري ولې غتر لاس نه نسی یو دوهم د قانون په زور واکه باندي ولې ناملکیږي دوا ام دلته ځاېني مثال بدړم و هغه فرض وکړی متاسفانه بحرنیانو د بنره په دي غموکتا داسه کسان و پړ سواله چې اوس مجبور نغه ترغه وز غمو چې په تدریج سره بل اخره که خدای وکړي هغه منځوي شي د فطتن نس کولې څنګه کوله شی په شمال د سبات د پاره خاغلی نور دوسیا مو سړي د خاغلی دوسیا مو دوستوم دوسیا ماینه وقو سړي شمال کې په سبات پاتشي تصور هم د بحرنیانو پیدا کړی مال بوران د ویله په کابل کې ولادت سه آدرسونه شته چې تاسو نه څه قانون په عمل لګړي تشنش کې ګړوډي جوړي د افغانستان و میلیون هیاته ملون انسانان چې راووت دا را دي د بازو لاسونه پر د بازو قوت پرې درای چې ورکر خوده د دغه شعورو مطابق ورکه چولل دول زده س کوم افغانستان خو یو چا جوړ کې چې هغه قرزی دی افغانستانونه ستا قانوني اساسي ستا پرلمان ستا بیرغ ستا اې إي او چېونه او چې خلګر څوې د د خلکو کار دی او د خلکو قضاوت کار دی دا جوړ افغانستان قانون پارلمان دواره خونی قانوني اساسي لوې جرګه پلانې پلانې د ټول د اشرف غني پلاس باندې ولس ورکي د خواغه شعورو ته موږ متوجهو چې دول چې زه دغه جزيري چې وسپاته د لرس ګوره د کرزي په وخت کې راباني شي وو رئیس جمهور کو نو هغه چې جن جوړ کې وکیل وکیل د پارلمان جوړ کې بیا چې جوړ کې د رئیس جمهور سره بیا چې جوړ سو د سولي د شورا رئیس وس د ته خدای راه د افغانستان اولسونه د دې لپاره ورکر چې د دې څخه د مانت مستطد درکره د دې څخه نیگابانی وکه او قانون ماتراول او زما د لپاره خدمات وړاندې کړه د په مقابل کې څوکره ولا هو د ډاکټر عبد الله د ځان سره غیر قانوني قانوني اساسي استاد ملک ترچې شلاند کی ترپښو غیر قانوني ډاکټر عبد الله د ځان سره پیدا کړ مجددا خپل واک ورکی د څوکړل پینزوس بيصاده افغانستان تقسيم کړي بیا په دغه سي تقسيم حکومت <متلاح> کړي دا به خود د زور واقعي جزيره بو وي ججبه خلقه جنیاخه هغه کار خو متاسفانه او شپه هغه سره ځیني مو مطلق نه دینا کار او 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 وضعیت د تاریخ ک تعریف کړي د تری برداشت ک اوله سوچ ک تاسی یعنی ولوسنه مشرع یعنی ټوله هغه ارکان چې د سیستم جوړي دا ټول کور سره ودري کی بیا شای دا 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 شاید د داډا شي چې اوس قانون امریکا ولسمه ډیره خبرتیا اجازه اشاره وکړه دا مست درې چې دلته ناستو دا جنبدار صاحب ولع کده چوکي ورځي زی پی جنم پسې ما نه خو پر دې وطن باندې صح وځي او دا مصباح صاحب ولع کده چوکي ورځي سای وځي مرش کمیشن کارانو دا د افغانستان ولوسنه مرش پیجن دا څيري پیجن مو جوړو چې اولس مشر دغه د اولس او ستاب مابین چې چا واټن نجات کړی دی اول دا خیاني ملي د ادارا ټینګه اولس خناری وي وی واشرغنی ماښین او درته ما وګوره چې زه ستاب شاته ودرېم بلګه د کمیشن کاران وکیلان دا ایجنټان وکیلان دي چې پرونکونل زه کندوست زمو جلسا هم کوم به به وینه دغه اولس ورسره ولار نه په کمځکی د په نیک ګام کې ددا خدمات په وړاندې چې خدمات اولسته افغانستان ته وړاندې کوي او د د ملی ګټو د لپاره بلخ مسله ده أغزنتار د قرضې ډیر بد سره یو قرضې صاحب صحیدا خلګواي بد سره یو زی په خپل شخص باندې نه بولم هغه یو خدمتګار شوک دی افغانستان یې برت افغانستان کوي څوکاله قدرت ترلاسه وکړل څوار لس کال او کډیر لس کال د ماقت دورې ودی پلان یې سی مخردر د د د د د غټ کوم پر سینه باندې کاښتو یا ولې چې پاته دی ولې د زمره یو لسخه ګډاله چې بغنی جوړ کړي ده ګډاله یموس کنه یو فداوال سکاله چې د افغانستان په تاریخ کې د داوت خان په وکه د دبد طالبانو د چې موج زن وجون کې انسان وجون کې بل د طالبانو ومنر وک رحمت الحسن مرزي پمناصي ولې ستاسو واخ کیدې وغات تا په شنو باندې کار ستي ریځ او امریکایان هر څراوړي دلته تپی بمباردون کوي ما وژنې هرڅکي ولې ستاسو د خپل تخققه بر اساس ډېره مننه سلامات پدی ان باندې ریځو چې ته ډېر کمزورې او بس... مننه سلامات وکړم مز ځکه مزباصر کومک تخنیکی قانوني بحث کوي تابن البته تا مصلحت سیاستونه سیاسي جواب د هي سمزاينلري قانون ما فوق د هر څه واخ ولکه د دواره سره جامعه یو ټول نسبه حس کوماراده چې سیاستونه مصلحتونه او بدی خوته قانون دلته د مصلحتونو او دغه جواباتو بحث شو کوم سياسي وضعیت جوړوي او سياسي وضعیت جوابوي سياسي جوړښتونه جوابي او بل لوري تبيا مونګه د قانون با سم کوم دلته د احتیاط کلمه او د مات مترکیږي کا دا مصلحت ومن چې ولس مشرد د قانون پلي کېدو کوم محت تعنه مکبولار شي نو بیا مولسمشر په حد اقل توګه سم روان دي ګوري ازو غړن خوشحش تاسو دا سوال وکړه دا ډیره مهمه موضوع ده جناب درسه ته ترناوي ګوري مصلحت دی قانون پناقص کې نه نشته دقیق مونږه کچیر ته مصلحت غړو مصلحت په خپل قانون دی قانون چ شي دا اصلي قانون چې خپله ولسم وګړي را ټول شو توافق سره وکړه آیا دا سیاسی توافقنامه مصلحت یعنی سیاسی توافقنامه چې په پینځو شپږ مورې د باندې سره توافق, سر توافق وکا او اساسي قانوني تقریبا شاته ک نتیجه یې چیشلله که بریک حالت یې ورشوله د دې مصلحت نتیجه ولا دا په داس حال کې ده چې قانون یو مطلق دی قانون حکومیت مطلق ده باستثناء پر په قانون کې په نظر کې نیول شويدا هغه هو دنه چې نن سبا مختر رسیدلی دی پر مختاج کړه دا هغه په بل مورد نه راکړای یوازې دی قانون په حاکمیت باندې کړای زه غواړم یو څه هو تکसेप्टر هرچې هو تکसेप्ट په دې موضوع ته حتمی متوجه واسي ولسمه شهرکرزي دا نظام نه در جوړ کړي منګلمړی لویا جرګه دیر لسو او دویم کال کې د منلا خان په وقته درلودله منګه اساسي قانون په هغه وقته درلوده چې پمنده قک چونب پېښنده حتی د قانون کلمه له هغه وقته نه و نظامنامه ورته ویلې بلکه بیا دې دی نادر خان په وخت کې اساسي قانون شو بیا دې اساس ظاهر خان په وخت کې شو داود خان داود خان نو وخت نو ورسته منګه لستون ز سره مخامخ شول د پینځاب یوم کا او په 5 کانو را پدې خو د مونږ د نظام کې ګډوډي پیدا شوهل نظامونو صحیح کړنيونه کټلې او لاغي نو ورسته حا ولسم شرکرزي وکټل نسبه فرصتونټی خا استفاده وکړه ایلات الدول چې د سي کسانو حاکم کړي لرم بیا هم مکه یو څه انعطافولو په قانوني بحث کې مانه د تپن په قانون کې د نتاف ځینش ته قانون خپل انعطافي موارد استثنايي موارد ذکر کړي دي ول باه زاد کومک بیا هم دا یو بحث کوو چې ټولن واقعیتو ته په کتو سره بحث کوو د ول سپیشر روسیې ختمات احتیاطونه توجه پزیر دي موږ کولای شو توجه <تصف> وکړو ګره زه لدسیه وادرات نه راغلایم mm -hmm. چې په هیڅ عنوان دی قانون په حاکمیت کې اعتراف نه کوم نه لرم صلاحیته نه لرم دی مؤسسنامه راته صلاحیته راکې زه دی قانون دی حاکمیت لپاره مبارزه کوم او دی مبارزه مطلقه ده زه کوم غلغه مینه اعتراف تر ورک دوه ډیره زیاته استفاده نه کړي پدغه مواردو کې پر ډیرو مواردو کې زه په پتا سفسراب د بایدوایم چې افغانستان دی اساسي قانون په وحدیره باندې تبدیل شويدا دا ولس اغا اغا داله ولسمیشر کرځي په وخت کې و مونږه وڅېړنه کړې ولې په 12 ماده کې دوه نوي ماده په هغه وخت کې نقض شوه وی نقض وی اگر ټول هغه ماده و چې مکلفیتونه درلودله ولسمیشر له هغه وروسته اوس چې مونږو دومره ماده دی اساسي قانون نقشي وی دي د وست نظام له ستوند سره مخامخ ده اصل دي حقوقي دغه چې وايي باندې او چې باطل اوسي هغه څه باطل دي د مونږه مقنننه کوه مونږ ولسی جرګه Uh, د خپل حقوقي تعریف له الله سبحانه و تعالی کم تعریف چې اساسي قانون د ریټيایم ماده اورته ورکړی وو می یاد تیر د ختم ده خا د چې څه تصامیم نسی په کوم مشروعیت ګورې بحث دی ولا سوکې ده ولا سم شرغني راجک شوی ده د اساسي قانون د 36 ماده پر بنسټ چې حق دی رائے ورته او حق کاندیداتوري كانديد... اورته ورکړل شوی د اساسي حق په توګه باندې راجيګي کې د اساسي قانون په اساس باندې بیا بیرته چې کړه نې کوي د اساسي قانون سره په ټکر کې اوس موږ به یعنی بحث دا ده چې دا نقص دی قانون په فرهنګ تبدل شوی ده او د فرهنګ سره هم تبدیليږي زي او شعر په توين په فارسي کې بكي و يا اگر از باغي رايت ملک خورت سيبي برابرند غلامان وي درخت از بيخ اوس دا کوي چې کاچا باندې يوم مدنغه زي پتې تا کچا په دومو دا په زورهاو په لکاو په ملن هاو رقم راکېږي ولاس د دیولاس مشر په راستيال باندې دا مثال زکه کومش دا مهم مثال دی محمد مطور لګول کیږي رئیس دیولسيجرګي ولسیجرګي راځيږي 15 15 ملن په مصرف کړی بیرته ورکوم بیا په د درل نشاباندې ریګری کی ګوره دلته د لوی چرونویل د استقلالیت مخه او یو بل ځکه نشي تر څو وړاندې راصله تر فشال نشکه چې تمامه او د تخقیق د قوتو شته درنه مننه تشکر درې وړم له مرانو څخه مننه کوم د بحث موضوع د ولسمش شرغني یو ورځې وای نه چې پکې د قانون د حاکمیت با سو کړو واصله وال غیر قانوني واصله دلته ګسنډنه وکړه چې کله قانون پر وړاندې ودرېږي نو دای په وړاندې مقاومت وکړي او د دې په صلا باندې دوی په قفسونو توڅوي ولسمش شرغني په اقیميات کې څومره باري علي او بیا څومره پاتره غلې ده د پروان نه چیلنجونه وننګونې څومره دي اډیو قضایي ارګانونه څومره خپل واک دي او ظرفیت په کومه ساته کې ده چې دوی توانېدل سي قانون په اقیمه نه په ټولو یو دوله ملک لري او کنه همدامده بحث موضوع ده بل مون نه نظریات موارد تر بیا مفکلمال